تهدیدونو او امنیتی ګواښونو سره سره د کونړ لګړو ولسوالیو راتیر شو او هغه ولسوالۍ ته ورځو چې پکې څو ونې وړاندې د افغان ځواکونو او پاکستانی لوري ترمنځ جګړه وشوه. خو دا جګړه څنګه وشوه، څه پکې وشول، څنګه جګړه ودرېده او اوس هلته د افغان سرتیرو مورال څه ډول دی، دا او دې ته ورته پوښتنې به له تاسو سره هم وي. هڅه کوو څه ناڅه ځواب یې پیدا کړو. خو د لارې وضعیت دا ډول دی، وړاندې ورځو او هڅه به هم دا وي چې تر هغې پوستې ځان ورسوو چې پرې لانجه وه او جګړه پې شوې وه. نور رازونه هلته در سره لرو، تر پایه راسره اوسئ. مننه کومندان صاحب چې په بې وخته وخت کې را سره ووتې او تر سیبري نکتې تر هغه سیمې پورې ځو چې هلته جګړه سوې وه. تاسو چیرته وئ، جګړه څنګه پیل شوه او دغه جنجال په څه واول؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کله چې مونږ د وټاپور په عملیاتو کې وو او عملیاتو د مونږ جنګ له داعش سره جران درلوده چې داعش وځو له منځه یوسو، هماغه و چې د قومندان صاحب کنډکله خوانه راته هغه وشو، ټلیفون یې راته وکاوه چې قومندان صاحب دغسې پاکستانیان غواړي چې په سفري نقطه کې پوستې جوړې کړي. ما ورته وویل چې ته اول د سرحدیانو سره داخل شي، سرحدیان څه نظر لري، هغه یې ویني که نه ویني. خو دا حرکت وکاوه قومندان صاحب بکتاش حرکت یې وکاوه مخ په سفري نقطې باندې چې هلته دوی کار شروع کړی و. دا پته زه قومندان صاحب قردو سره داخله تماس شوم چې قومندان صاحب محترم دغسې حالت روان ده او پاکستانیان د چر څه وایو کار نه بندوي. بره ده چې کار یې بند نه کړه، دوی یو څه پیاده سلاح یا ثقیله سلاح استعمال کړه چې مقابل کې مونږ نظر په هدایت دی قومندان صاحب په اردو باندې چې هدایت یې وکړو چې هر هغه څوک چې زمونږ په خاوره باندې تجاوز کوي او زمونږ خاوره تاسې خپل له خاورو نه دفاع وکړي. هماغه و چې ساده څلور بجې جنګ، پنځه بجې جنګ شروع شو، څلور بجې او دېرش دقیقې و چې جنګ شروع شو. د مازدیګر جنگ شروع شو، ته دوه بجې شپې پورې دا جنگ در جریان درلوده. مونږ حتی الوس کوشش کاوه چې مونږ باید دا جنگ د صلح لارې مخکې یوسو، مګر قناعت یې ونه کاوه. سهار اته بجې وې چې د شپې بله دوه بجو نه دا جنگ قرار شو. مونږ زه خو جنگ نشته د مشکل راپه شو، دوی دا پوسته کې یو څه شاته لاړل. سهار اته بجې وې چې بیا دوی راوختل او کولانګو بیلې په لاس کې ول او کار شروع. کومندان صاحب د جنگ موضوع خاصې مو روان یو غساهې تال ته وګورئ، یوازې ستونزه چیرته وه؟ دوی وړاندې راغلي وو او پوسټه جوړوله. دا واقع د راتلو غوښتنې چې د پوسټه د نقطه ته تخیم چې هغه خاوره د مونږ د او دوی غوښتل چې د پوسټه جوړه کړي، نو په موږ اساس باندې مونږ ته مانی شو نه پرېږدو. بیا دادا اوس ورته که یو ساعت هم په دې اردو کې هم نیم ساعت هم دا اجازه چاته نه ورکوم چې موږ خاوره باندې تجاوز وکړي. دوی پوسته جوړوله موږ مانی شوي استو. بیا وروسته چې جنګ وسو، له جنګ نه وروسته بیا د اوربند غوښتنه چا وکړه تاسو؟ موږ هیڅ وخت د اوربند غوښتنه چا نه ده کړې. موږ چا باندې تجاوز نه کړی چې موږ د اوربند غوښتنه وکړو. تجاوز دوی کړی و، د اوربند غوښتنه هم دوی وکړه. هماغه چې د قومندان صاحب کوردو د مقامات وزارت د پاره راته هدایت شو، تاسې دوی د اوربند هغه پیشنهاد کوي او دوی سپین بیرغ یې ژکه چې موږ نور جنګ نه کوو. هماغه چې موږ زیاتي اوربند وکړو ورسره او هغه نقطې نه ښکته کړه. یو څوک چې تجاوز کوي بیا څنګه دې ته مجبورېږي چې بیرته د اوربند غوښتنه وکړي؟ تاسو پر وړاندې جدي مقاومت کوي؟ البته داسې هم واده ته وایم چې کږې خولې سوک سمایي. بیا هم درته تکرار وایم چې کږې خولې سوک سمایي. که چېرته دوی د همونږ د امنیتي ځواکونو چې هغه که سرحدیان دي که اردو ملي ده که پولیس وي، دوی دغه مورال او قوت او همت او شهامت او غیرت او افغانیت لیدلی نه وای، دوی اوربند نه کاوه. د مونږ هر سرباز د تعذر چې خپل د وینو په قیمت باندې پورې وځي له مرګ نه خواته، مګر مونږ اجازه ور نه کړه. مونږ ځای په ځای په خپل مرګ کې اوسېږي. هماغه چې کلکه دې پای وکړه او ډېر په شهامت سره په غیرت سره دوی مجبوره شو، پوه شو چې ولا مات شو.
مارچ او سپین بیرغ یې ځکه چې موږ نور جنگ نه کوو. جنگ په کومه پوسته ونښته؟ اصلي جنگ خو هغه سر کې و. دوی غوښتل چې هلته یوه پوسته جوړه کړي. دغه پوسته زموږ ده؟ دا د پوسته زموږ ده. له دې وړاندې په هغه بل سر کې بل سر باندې غوښتل چې پوسته جوړه کړي. دوی پوسته جوړه کړي، مګر موږ چېرته ورته د سرحدي لارې مخامخ شو چې دا پوسته مو جوړه کړي. دا زموږ سطري نقطه ده او تاسې تقریبا شپږ سوه یا اووه سوه متره اخواته یاست. دوی ونه منله، هماغه جنګ شروع شو. اوس دغه نار ده پورته کتلې ده تر هغه سره پورې، دلته د موږ پوسته ده، دلته پوسته ده او لاندې پوسته ده، په دې سرو باندې ټول د موږ پوسته ده. هلته وړاندې د دوی راتګ په څه معنی؟ راتګ په دې معنا وه چې موږ مخه ونیسي، یعنې موږ استاسه مخکې راشي. دا یې دې معنا وه. دوی خو همیشه تجاوز کړی ده، همیشه تجاوزګر دي، خو داسې فکر کوه چې موږ به تجاوز مخکې راشو، امنیتي ځواکونه به موږ مخه ونه نیسي. هماغه و چې د موږ سربازانو بریدملان امنیتي ځواکونه ټول په ډېر جرات او قهرمانۍ سره ورته مخه کې ودرل چې دا کار نه شي کولی. قومندان صاحب، دلته خو بیا خوله په خوله سره دغه وړاندې فکر کوم د دوی تاڼه ده چې جنګ ونښت. دوی کوم وسلې کاروي؟ دوی دا وسلې کارو ده، هغه یې وګوره. دا د دې نه وس شی ده؟ دا مرادت ورته وي، دې وسلو یې کار اخیسته. په دې وسلو یې څه وکړه؟ څه وکړه؟ څه ونه کړه؟ هېڅ شی ترلاسه ونه شو. موږ قوي تحکیمات لرو، موږ تحکیمات قوي وو، چېرته دې کوشش وکړو تاثیر یې ونه کاوه. دغه څه کار ورنه کړ؟ نه، اوس وروسته پاتې شو. لاړه پوه نه شوم. اوس بېرته وروسته شو؟ ما ورته مخکې عرض وکاوه چې دوی مشکل سره مخامخ شو، پوست شهر نه وسله موږ استعمال کړی، موږ توان او قدرت ونه رسېده. راځه نو اوس اوربند پیشنهاد وکاوه. هماغه چې اوربند پیشنهاد وکاوه، یو څه چې په مرکز کې کومندان صاحب اوازې که نه، هغه دا چې ویل کېږي بېلابېل اوازې دي، یو خو دغه ټولنیزو رسنیو فیسبوک او دغو کې دغه اوازې ښېګرمي. وروستو کې اوازه دا وه چې پوسته یې بېرته ورسپارلې ده، په پوسته کې اوس د پاکستان بیرغ ده او جنګ یې پرې وکړ، سرتېرو قرباني ورکړه او له هغه وروسته هغلته اوس راختلي دي او هغه ځای کې پاکستاني پوځیان پراته دي. هغه یې صاحب پورې تړلې دي. زه ته خلاص وایم، هر هغه څوک چې د وطن سړی نه وي هغه پاکستاني پاکستان په نامه، هغه د موږ وطن سړی نه ده. تاسې په سترګو وینه یا که چېرته دې ځای کې پاکستانی موجود و، ما تا ته مخکې زه خپل جنرالیم شکوم او استفام کوم او سلا به اخلم جنګېږم. بیرغ د افغانستان په ډېر رپانده باندې هلته رپېږي. وای وی وګوره، کامره دې ورته واړوه، بیرغ وګوره چې رپانده رپېږي او ساحه ټوله به وګوره. له خوا نه که یو نفر پکې وسل زه مرجم تا ته، هېڅوک مسلې مځې په غاړه اخلم. او دا هسې تبلیغات دي، چېر سړی وایي تبلیغات دي چې دلته پاکستانی پوځ راغی. راغی موږ منکر نه یو نه، مګر ماته یې وخوړه بېرته لاړل. درته په جرات سره ویلی شم، راغلي وو غوښتل دلته پوسته جوړه کړي، بېل کولنګ خیمه یې ټوله پاس پسې لاړه. موږ اشتباه وکړه، دا شکم ترې راړو که دا شکم ترې راوړله. د دې دواړو کلو چې یو ارندو دی او بل دوکلام دی، د هغوی مځکې په دې دوکلام کې دي او د دوکلام ځمکې په ارندو کې دي. زموږ د معلومات د مخې نه تقریبا اتیا ښځې د دې دوکلام هلته واده دي او شپېته ښځې دلته واده دي. حتی چې کله غم شي، پلار یا مور مړه شي او دا لاره بند وي، نو هغوی هلته بام په سر جاړي او دوی دلته بام په سر باندې جاړي. داسې حالت دي. دا بیخي میراثي ورونه دي، بیخي دا داسې دا دوکلام ار نه وایي چې دا میراثي ورونه دي. یو ورور اخواته ناست دی، بل ورور دی اخواته ناست دی. لکه یو مثال، پرون یو مړی نړۍ کې شوی دی، عبدالقادر نومېږي. د هغې دوه ورونه په ارندو کې وو او دا یوازې دلته اوسېده. کله چې هغه مړ شو تقریبا دوه ساعته د هغوی فامیل، د هغه څوک چې مړ وو عبدالقادر،
اگر په ورته کې ولاړو بیا موږ په ډیر تکلیف باندې را خلاص کړل په پاکستان پوځیانو نو دې خواته را وخت خپل مړي ته را ورسېد. په هېڅ دنیا کې داسې ظلم لکه په افغانستان په افغانانو باندې چې کېږي او په ټول افغانانو بیا خاص کر په دې نقطه کې چې دا کوم ظلم روان دی دا هېڅ قالب نه لري. ولسوال صاحب قومي جوړښتونه خو یې زیانمن کړي دي، اوس ولسونه څومره زیان ولیدل؟ دلته ډېر زیان یې ولیده. زیان یې داسې ولیده چې دلته دا تقریبا د اغزن تار په غځېدو باندې دا د خلکو مالچر ورشوګانې د خلکو متنازعه ځمکې جایدادونه دا یې همداسې په مشکلاتو کې پرېښودل. ولس په جنجال کې پاتې ډېر په دې مسله کې اوس په دې مسله کې د زموږ د حکومت نه امنیتي دغه چارواکو نه د امنیتي ارګانونو نه علاوه ولسونه ډېر په کار باندې دي، ځکه د ولسونو ته زیات تکلیف هغوی ته رسېدلی دی. د هغوی فامیلونه نیم شوي دي، د هغوی خویندې نور اخوا ته پاتې شوي دي چې دغه د مړې ژوندي نه اوس دغه نه کېږي، دا رابطه نه کېږي. زیات قهرېدل خلک له په نړۍ کې دغه د عوام دي ولسونه دي. په تېرو حکومتونو کې دغه وضعیت څنګه وو؟ په تېرو تقریبا نو داسې وه چې مخکې دا شرایط لکه دا اوس شپېلي دا شرایط مخکې نه وو. مخکې دغه ښادۍ تګ راتګ کېده تقریبا په شپږ اتیا اووه اتیا اته اتیا کې، حتی موږ او هغوی تګ راتګ هم داسې لاره کې کوم مشکلات نه وو. مګر په دې وختونو کې بیخي دغه کلی ده کله چې دا سیمه خاردار مسله شروع شوې ده، بیا د یوه کل نه پرادې خوا باندې مخکې دوی ډېر تپ و تلاش کول، دې باندې نه کامیابېدل. خو په دې یوه کال کې چې هر څه وشو هغه د پردې شاته دي او د خلکو جرأت پیدا کړي چې دا سیمه خاردار تېر کړي. مخکې دا خلک د میر کنډي نه او د لمبربډ نه دې خواته قطع نه شو راتللی، د دې خبر احساس یې نه شو کولی. اوس تقریبا د غرونو په غرونو کې پاس سل متره پنځوس متره دا دې خوا دغه کلی ده پیش قدمي کلی ده من خبرې ته په هغه ساحه چې ناامنه ده او هلته دغه دي ده موږ هلته زموږ رسېدګي سخته ده. هلته یو نیم سل متره پنځوس متره لکه د باټاش په ساحه کې لکه ډولۍ په ساحه کې لکه د شینګر په ساحه کې چې دې جنه هم د بیز نه معلومېږي دوی پیش قدمي دا خو پټه خبره نه ده. موږ حقایق وایو دا خو داسې نه بعض خلک پرې دغه کېده پرده پیچی د یو افغان په صفت منځ وایم چې دوی ډېر پیش قدمي کړل ده. بغیر د دې جګړې چې د مخازګې مخامخ جنگ پیو شو نور دې په ټول نقاطو کې پیش قدمي کړل ده. ولکه موږ یو موږ حتی موږ ته بعض خلک وایي دا تاسو مو یو، مګر موږ افغانان یو، موږ چې هر قسم دغه شو موږ یو عملا ثبوت یو ترسو. دغه ساحه چې تاسو ولیدلې دغه نقطه ته دی مخکې راغلی وو په پنځم تاریخ باندې دلته جنگ وشو دی واقف نشینی وکړله. بیا سبا چې کله دغه شو دا موږ د شپې رالو دغه خپل ادارات جنگي او دغه پوسټې منظمه کړې سبایي بیا دی دغه نقطه ته مخ ته راغلو. نو بیا سبا په 9 بجې باندې جنگ شروع شو تر د شپې 12 بجو بیا دی مجبوره شو او د ډزبندیز غوښتنه د مرکزی حکومت نه وکړله او د مرکزی حکومت د ډزبندیز غوښتنه ومنله او بیا موږ ته هدایت وکړه او په د شپې بیا 12 بجې ډزبندیز وشو. هو خو اصلا مخکې خدای ونه ګڼله چې افغانان به داسې دغه وکړي، موږ سره دغسې عمل وکړي دی خو مغروره دي دی همدغه په خپل قوت مغروریت لاره دی تیری وکړه. او بیا چې کله هغه خپل مغروریت ولیده دغه چړڼه یې ټولې دغه شوې تخریب شو او هغه ولیده چې افغانان زموږ مقاومت کولی شي نو بیا مجبوره شو دغه اراضي تاسو ګورئ دغه د لمبربټ نه ښکته دغه ځګي نه ښکته دغه اراضي ټوله د تهدید لاندې و دې خپل جسدونه نشو چتوله خپل زخمیان نشو چتوله د مجبوریت نه د مرکزی حکومت نه د ډزبندیز غوښتنه وکړه. یو خو دلته عام داسې مطبوعاتي خبرې دي چې دا قوت لري دا ایټم لري دا داشه لري قسم قسم د افغانستان د خلکو موږ افغاني غرور لرو افغاني غرور تاسو خپل د دې ټول د افغانستان خلک شهیدان چې کوم ایټمي قوت دغه خدای پاک زموږ په لاس باندې تیکه تیکه کړی دی لکه دروسان وګور همدغه چې دا نور دا نن چې دا خارجي دنیا خلک دی په توبو دي موږ د افغانستان خلکو ته زموږ په وینه کې یو څاڅکی او یو څاڅکی او دا د مرکزی حکومت په موافقه دغه نه شي دا د لورۍ ټاپ نه دی خورانه په زوره باندې یو قدم په دې دره کې نه شي اخیستلی. اوس هم د مرکزی حکومت ور باندې ډزبندیز نه وی دا به په لورۍ باندې موږ هېڅ اړولي وی موږ د دلته دغه افغانان دي چې زه درته قسم خورم چې ټول ما په زوره باندې دا ولسي خلک او دغه سربازان ما په زوره منی کړی
داخل ته د دیو دا کمه دغه چدی مونږ په دغه اراده کې بالا دی ټول مونږ په دغه ساو کې د اجرات په دا ور کې وس مونږ وخت تیر کړل د لاوري نه دی خو دا اصلا قانوني دام زمون په خوانه دغه سین چې راغله ده دا سي چټي تبلیغات دي چې دا ایټمي واد دی او دغه سي غرور د افغانستان د کم شته پرسونل چې راغله ده سدا ټول د مقاومت توانای نه لري کله چې دوی زمونږ په خاوره یرغل وکړ او تیری وکړ په سرحدیز واکونه توپچي انداختونه وکړل ملکی خلک وویشتل کورونه وویشتل او دغه نقطې نه د سپری د پرزي خط نه دیخوا راووختل تجاوز یې وکړ نو موږ دغه جنگ په دریو برخو تقسیم کړو اول هم د دې په اولنۍ برخه کې دی چې کومه دلته څوکیداره او ارتباط د مخابري د نظامی تاکتیک له مخې هغه د منځه یوړه په دویمه قدمه کې د دې توپچي قوه چې عقب د جبهې کې ځای په ځای و او همدارنګه دلته ځای په ځای و زمونږ ملکی خلک ویشتل او سرحدي قوه ویشتلې په دویمه قدمه کې دا د نظامی تاکتیک له مخې دا د منځه یوړه درېیمه قدمه چې دوی ته کله ریزرو قوه راله او غوښتلې چې دوی ته اکمال کړي او یا نور قوتونه راوړي دوی زخمیان او تلفات چې مړي لرل دا د ځینې وباسي نو موږ په دې نقطه کې چې تاسو دلته ګورئ دلته زمونږ توپچي قوه او ځینې هغه د نظامی تاکتیک چې موږ ته ویل تاته لازم نه دي دا هم ځای په ځای کړه او دوی دا په دغه ساحه کې چې دوی قوه راتله دا همدلته د منځه یوړه نو ډېر تلفات په دې ځایونو کې دوی ولیدل دوی ونهشو کولی چې دلته خپله کومکي قوه دلته دوی راورسیږي دویمه قدمه کې دا ووایم چې دوی خپله نهایي کوشش وکړه حتی دا چې تاسې مخکې ولیدل دوی رهبري شوې توغندي او سلاګان استعمال کړي دوی چې کوم په لاس کې لرل بېدون د هوایي قوې نه دوی ټول موږ باندې استعمال کړل خو دغه چې موږ سره افغاني غرور وو موږ افغانان او په ټوله نړۍ ته دا ثابته ده چې موږ باندې څوک تجاوز وکړي هغه خاوره نه وري او دا تاسو ته بهتره معلومه چې دلته د ارنوی په نوم یو غزا ترسره شوې وه چې هغه کې هم دوی ماتې خوړلې وه نو مغسې تاریخ مو دیو ته پرېښوده دیو هغه کوم چې ضعیفې نقطې وي او ستراتیژیکې نقطې دی وي هغه هم د منځه ویوړي دوی خپل نهایي کوشش وکړ دې ته دوی موږ مجبوره کړل چې دوی بیا اخره نور وربند وکړي ځکه دوی تلفات مړي پوستې د منځه لاړې حتی دا چې یو دیو د ثقیله سلا ډیپو هغې اور واخیسته څلور وسایط یې هغې اور واخیسته لګېدل نو دا حالت چې دوی ولیده دوی نور هیڅ کوم بله لار نه لرله مجبور دی سته شو چې دوی قربان وکړي څه فکر کوئ کومندان صاحب دغه یوه نقطه نیول او وړاندې راتلل هغه نقطه زموږ په خاوره کې چې دا اگر چې ټول اخوا خاوره او دا خاوره یوازې کرخې سره ویشلې ده اوس فلحال په دغه نقطه کې دوی ځای پر ځای کېدل د جګړې په معنا نه ده چې دوی یو ډول یو ستراتیژیک سیمه ونیسي کومنګا د نظامي لحاظ د نقطې ته فکر وکړو دا ډیره پر اهمیت نقطه ده یو ستراتیژیک نقطه ده ځکه که دوی دلته وخیږي یو خدای دا خو دوی ته تجاوز دی چې زموږ خاورې ته راوړي د نظامي لحاظ دا ډیره ستراتیژیک نقطه ده موږ به دلته نظامي حضور چې دی هیڅ معنا نه لري ځکه دا نقطه چې دوی ونه حاکمه نقطه ده او زمونږ ټول قطاع چې دلته پراته دي امنیتي قوت قطاع دا د محکوم حالت ته پرېوځي نو موږ مجبور مکلف وو چې ځکه دوی تجاوز وکړو زمونږ په خاورې انداختونه وکړه سرحدي کنډکونه ویشتل ملکی خلک ویشتل نو موږ مجبور چې دلته راختلې د جګړې د تابعیا په معنا او تابعیا په معنا نو به هم دا مجبور دي به دغه نقطې نه عقب نشینی وکړي نقطه پرېخوده لار یو ډول واضح وي چې نقطه بیرته مغوی ته سپارل شوی سرتیری راختلې تاسو په سیمه کې د څه نشته تر اوسه پورې په لومړی ورځ جنگ وروسته بیا نه دی راختل نه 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 په لومړی ورځ کې دوی راوختل نور دوی یو قدمه ته موږ وښنه دی ورخلې چې دایته راوخیږي او دوی کوم دسي واسط نه لري چې دلته راوخیږي اته دسي موږ راپورونه ملرل چې دوی زیاتره سرتیری وظیفه پرې خوده د دې حالت وجه دوی یو ورځ نه دی راختلې او موږ چې دونه قوتونه دلته پراته فکر نه کوم چې دوی دونه جرأت ولري چې دوی دې نقطې ته دوباره راوخیږي دا د دې لپاره د تاریخ یو درس
ولس تاسو مړه ډاډ ورکوي تاسو خو په سیمه کې میشتي او په جګړه کې دخیل وي له دې وروسته به هم همدلته وي همدلته هم دنده ده او همدا هم د خاورې ساتنې وظیفه په غاړه ده. موږ د دې خاورې بچیان او خاوره د مور حیثیت لري. تر آخري سرګۍ پورې دې خاوره دې پاکو. هر یرغلګر تجاوزګر چې په دې خاوره تجاوز کوي او راځي همدغسې غاښ ماتوونکی جواب وویني. موږ د دې ولس نه دفاع کوو. تر آخري وینه چې یو قطره وینه موږ پې تر هغې وخته پورې دفاع کوو او دوی دې مطمئن اوسي. دوی دغسې زمري بچیان لري چې دغسې ماتې داسې تجاوزګر ته او تمویلوونکي ترهګرو ته دغسې ماتې موږ ورکوو. موقف وزارت خارجه اعلان کړی دی او پاکستانیانو ته ویلی دی او موږ غواړو چې دا د سیاسي دلارې دوی سره حل شي. خو په عین حال کې موږ امنیتي او دفاعي ځواکونو چمتو دي چې د افغانستان په هر ګوټ کې چې څه تهدید وي هغه ته بالمثل جواب ورکړي. جګړه پای ته ورسېده. پاکستانی لورې مات شو او هغه پوسام وس د پاکستان په لاس کې نه ده چې پاړې په ټولنیزو رسنیو کې غنګوسی به چې بیرته ورسپارل شوی. خو یو څه ډیر مهم دی هغه دا چې اوس هم د افغان او پاکستانی لورې لخوا جرګه روانه ده. خو چې دوی د افغان سرتیرو میړانه او قرباني خرڅنه کوي قضاوت هم تاسو ته پرېږدو. د دې خبرونو په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا مو په لوبه بخون کې خدای سپارم. علامه منه.